نن خو ډیر ډیر یادې ګیارنو دې دنا سپا چرتراولا مینا راشد خپل خپل تصویر سمبا ترني مشبو مي جڑوي غر كي كرما او خبر مي كلا كلا خلا مرس جيو گود شي اكثر تي سڑي مرنا اي خبر مي كلا كلا خلا لیون تو باز من سبا در زنا ترنی می شپی شپی پوری ران غلینو بما دی سپی بما زگر تڑلی اونا اے پا مخسلور خالو نا کیک دا یا پتا مین زپا سلور مذب ایما او دا دروازی ملنگ توایا جام سرمانی سا دا بیرو مڑوندنا هغه چې پیغلا پیغلا شوا واد شوا سچ زلمی شم مسافر د وطن شما جانا نلگ آلگ لگرا نهیر سوگ زوانی مر شپیلے وخی غر کئی کرما و پتا دی حسن کی گیارا ما دی رب و آخلی چھے خبر اخلاس شنا بل تن دے قدر را معلوم کو بس سلام.